د پاکستان کورنۍ چارو وزیر سرګندونو ته د افغانستان بهرنۍ چارو وزیر خبرګون. د افغانستان د بهرنۍ چارو وزیر محمد حنیف اتمر نن له خپل پاکستاني سیال شاه محمود قریشي سره په ټلیفوني خبرو کې ویلي چې دا ډول سرګندونې دوه اړخیزې اړیکې او د څېړنو اعتبار ته جدي زیان رسوي. د افغانستان د بهرنۍ چارو وزیر په اسلام آباد کې د افغان سفیر د لور د قضیې په تړاو د پاکستاني چارواکو څرګندونې غیر مسلکي او له وخت مخکې بللې دي. د پاکستان د کورنیو چارو وزیر شیخ رشید احمد پرون ویلي وو چې درې ټیکسي وانان یې په دې تړاو پوښتلي. هغه وروسته جنوس ته ویلي چې د سفیر لور تښتول شوې نه وه، بلکې د ده په خبره د هند استخباراتو هسې شور جوړ کړی و. د افغانستان د بهرنیو چارو وزیر محمد حنیف اتمر نن له خپل پاکستاني سیال شاه محمود قریشي سره په ټلیفوني خبرو کې ویلي چې دا ډول څرګندونې دوه اړخیزې اړیکې او د څېړنو اعتبار ته جدي زیان رسوي. د بهرنیو چارو وزارت په اعلامیه کې راغلی چې افغانستان چمتو دی چې د یادې پیښې د څېړنو په برخه کې له پاکستان سره همکاري وکړي او د همدې لپاره یو پلاوی پاکستان ته لیږي چې د هغوی د موندنو په رڼا کې به د افغان سفیر او ډیپلوماټانو د بیرته ورګرځېدو په تړاو پریکړه وکړي. اسلام آباد کې د افغانستان د سفیر نجیب الله علی خیل لور سلسله علی خیل جمعه له اسلام آباده وتښتول شوه او د افغان حکومت په خبره تر څو ساعتونو وروسته په داسې حال کې خوشې شوه چې سخته شکنجه شوې وه. اسلام آباد کې د افغان سفیر د لور تښتونې او شکنجې افغان حکومت او افغانان په غوسه کړي او افغان ولسمشر د دې پیښې په غبرګون کې خپل سفیر او لوړپوړي ډیپلوماټان له پاکستانه ورغوښتي. لیدونکو له ملتیا مننه، ښې چاره.